یو دلته دا فایده به ذکر کو چې دا بیا پر روانو مسلو کې نه راځي. غفر له ما تقدم من ذنب، الله بوله تیر شوي ګناهونه وبخي. د دې ګناهونو مراد کوم ګناهونه دي؟ نو دې حدیث کې خو عام ګناهونه ذکر شوي، خو اکثر علما او جمهور العلماء هغوی دا خاص کړی دی په صغایرو پورې، یعنی دلته مراد کوم ګناهونه دي؟ واړه ګناهونه، ځکه چې نورو حدیثونو کې ورسره دا قید راغلی دی بعضو عباداتو سره. نو په دې سره الله واړه ګناهونه بخښي. هر چې غټ ګناهونه دي نو هغې دپاره څه پکار ده؟ هغې دپاره توبه پکار ده. غټو ګناهونو دپاره توبه پکار ده، الی ته الله بخښي. واړه ګناهونه دې سره هغه بخلی کیږي. ها، یو سړی دی د هغه واړه ګناهونه هم شته او غټ هم شته، او داسې اردام یې وکړو دوه رکاته لمونځ یې وکړو، رب العالمین ورته دا واړه ګناهونه ټول بخښي. یو سړی دی د هغه واړه ګناهونه نشته، غټ ګناهونه تی شوي دي، او دا دوه رکاته لمونځ یې وکړو په چاردام پسې، نو الله به چې دغه غټ ګناهونه کم کړي. یو سړی دی د هغه نه غټ ګناهونه شته نه واړه ګناهونه شته، او داسې اردام یې وکړو او بیا پسې دوه رکاته لمونځ وکړو، رب العالمین بوله نیکیانې ډېرې کړي. یعنی هر طرف ته پکې څه دی؟ خیر دی. او څوک دی تاسو کې پاک د ګناهونو نه؟ که څوک داسې وي خو صحیح ده، ډډې لګولې دي، زموږ ته ضرورت نشته. خو که ګناهونه ختمول غواړئ نو یو طریقه ده.